بسم الله الرحمن الرحیم راځو سی پلس پلس کا په سی پلس پلس کې موږ راځو نن نیسټډ اف ته راځو. صحیح ده؟ نیسټډ اف څه کار کوي او هغه ته موږ راځو. ها nested if an if within another if statement is called nested if statement. صحیح شو؟ یعنی د یو if statement په باندې کې د بل اف راتک ته مونږ nested if د دې سنټیکس دا څه دی. ها د nested if سنټیکس څه دی چې اول مونږ سره اف دی بیا کنډیشن به دلته کنه بیا د باډي سٹارټ شو د دې باډي دنه بل اف راغی بل کنډیشن بدلته چک کیږي بیا د دې باډي سٹارټ شو د دې دنه بل کنډیشن بدل بیا د دې باډي کې دنه بل اف راغی اندر څه بسې دې ته nested if کیږي څومره د یو اف باډي کې دنه بل اف راځي نو دا د موږ سویو nested if ورته ویلې شو. صحیح شو؟ else او بیا دلته دلان دی بیا خپل نو دی اف په مابین کې چې کوم کنډیشن یې هغه چکیږي بیا راځي دیتا بیا راځي دیتا بیا راځي دیتا او دغه سي مطابق راځي دی یو اف په باډي کې بل اف راغی کنه دیتا موږ nested if ویلې شو. صحیح شو؟ څه مشکل خو نشته دا د nested if هغه سنټیکس دی. ښه اوس په تاسو ګورئ چې موږ څنګه دا ګوره اگزامپل داسې دی ګوره یو خو به زه 3 نمبرې به د کیبورډ نه واخلو 3 نمبرز فرام کیبورډ. صحیح ده؟ بیا به دا چک کو چې آیا په دې کې ګریټر نمبر کوم یو دی. صحیح ده؟ یا دې کې منیمم نمبر کوم یو دی. صحیح ده؟ نو د دې لپاره موږ راځو د nested if نه په هر یو ګوزا موږ اف باندې موږ سمبل وکړو کنه خو موږ اوس د nested if باندې څنګه کوو نو راځو موږ د nested if په طریقه باندې موږ څنګه کولای شو چې په نمبر کې موږ منیمم نمبر پیدا کړو 3 نمبر کې بورډ نه واخلو په هغه کې موږ منیمم نمبر فایند کړو. صحیح ده؟ یو نمبر A دی بل B دی بل C دی سی آوټ کې ورته مې چې انټر دا سنگل کوډ بیس کیول کې سمای سرور کې انټر 3 نمبرز ځان ته ورته ویل شي اره د بیل بیل او بیا سین کې بیل بیل A او بیا B خو زه په یو سین کې درې ونه وجدم. صحیح ده؟ C ٹھیک شو اور دیم F کچیرتا A less than B شو. صحیح شو؟ کباډي سٹارټ کې ام صحیح او کني سٹارټ کې ام صحیح ده. صحیح ده؟ F کچیرتا A less شو د چانه سینه کنه بینه خوش او سینه نو دلته سی آوټ کې ورته سو وای څه ورته وای A is smallest. ټیک شو کنه او کده سینه وا else سی آوټ سی بس smallest کنه ابل کنډیشن دلته اوس ورسته چک کاو C is smallest. ټیک شو بیا ورته F کچیرتا ګوره F راغی F کچیرتا A نو اوس د B نمبر راغی A هم چک کنه اوس B راغی کچه دا B is less than چا شو؟ C شو. صحیح شو؟ نو بیا څه چلو کا C out B is smallest. ٹھیک شو؟ else C out C باسی نو smallest وی. صحیح ده؟ C is ګوره دا یو ځل چې موږ else راوستو انر کې راوستو بلم اوټر کې راوستو ګوره ښه دې ته فکر وکړئ. C is موږ ویلو کنه چې یو انر اف ته او بل اوټر اف ته. صحیح ده کنه اوس ګورئ دلته دا ایگزیکیوټ کوم انټر 3 نمبر एग्जांपल्स of 1 2 3 A smallest B smallest B हमारा और F ګورئ ښه درې عددونه موږ واخیستل د کیبورډ نه موږ به دې کې smallest نمبر معلوموو. صحیح ده؟ ګوره د دې کنټرول او د دې ایگزیکیوشن څنګه کیږي په کومه طریقه باندې کیږي. 3 نمبر دی A دی بل B دی بل C ده نو اول ما یوزر ته ویل چې انټر 3 نمبرز نو یوزر څو کړل 3 نمبر انټر کړل د کیبورډ نه. صحیح ده؟ A B C. صحیح شو؟ نو
کله چې 3 نمبر واخیستل شي ګوره دلته وګورئ د مثال په توګه باندې ورکړل 15 ورکړل شل او ورکړل 10 صحیح شو کله چې دا ایگزیکیوشن کوي نو اول راځي اف دا کنډیشن دلته چیکینګ دسی کیږي دا اوس کوم یو دی آوټ ریف دی صحیح ده ګوري ایک چیرته کوچنی شو د بینه زه په دې کې مینیمم نمبر فایند کوم ا فرض مثال 15 دی 15 ګوري چې د بینه کوچنی نه دی د شلو نه د شلو نه کوچنی نه دی کنه صحیح ده کنه ګوره کله چې دا کنډیشن شروع شي دا کنډیشن نو دا کنټرولز دې ته راځي ګوره کله چې دا کنډیشن شروع شي کنټرول دې ته راځي کدا کنډیشن شروع نشو کنټرول ته نه راځي دې ته راځي بي ګوري آیا بي کوچنی دی د سینه کنه بي سوره شل کوچنی دی د شنه بس دا کنډیشن دا شروع شو صحیح ده کنه کچې دا کنډیشن شروع شو بیا راځي دې کنډیشن ته کدا کنډیشن شروع شوی نه دې ته نه راځي صحیح ده دې ته ورکیږي چې nested if ګوره د دا ایگزیکیوټ کوم ګوري تاسو ورته زور کوم د مثال په توګه باندې اول زور کوم چې 15 صحیح ده یا زور کوم دي کې -1 -2 -3 c is smallest -3 is smallest کنه صحیح ده په دې طریقه باندې ګوره بیا راځم ورته چې 20 30 230 10 یا زور کوم دا 90 a is smallest تاسو اساینمنت دا شو چې تاسو بس چلو کې 3 نمبر به واخلئ د کیبورډ نه 3 نمبر صحیح ده 3 نمبرز دا به چک کړئ چې آیا دا درې والا سره مساوي دي کنه دي سره ایکول دي کنه دي a b c دا به چک کړئ سره چې آیا درې والا نمبر مساوي دي کنه کچې دا مساوي ورته ولیکئ چې all numbers are equal یو اساینمنت بل اساینمنت دا تاسو په فهم دي nested if په طریقه باندې بسو کوي nested if په طریقه باندې مو میکسیمم نمبر فایند کړئ صحیح شو دا تاسو شو اساینمنت شو صحیح ده